حرم پرون ستاسو کور ته رفتا ډیر زیات شور خیر خو وو مامو بنده د چا د ټویو دا ټویو په کې څوک دی مامو ټول خلک وایي هپی برده ټو یو ګوري دا مامو سکه خیر خو دی عائشہ دی بل هفته کې زما واده دی نو سوچ کوما چې فنکشن کې ناوی سم لاسته کینوما کوګس لاسته کینوم مامو دا خوستا سمرزی دا چې سم لاسته کینې کګس لاسته واده نه پس خوستې بم ستا پسند ناشتی داجی او بچې تاسو ته پاتشته دسو مینا ول رندا وا ها وس ځان علاج وکو ها وس تاسو ته پاتشته ها گاډه بنگلا پیسا هر څه ویني مامو هاي شا یو سوال ته پوس په کوم جواب به راکې او کا کنا چیرې ګلې چی سی دلې وبو ور کې هغه به سی دلې اگیا چی سو ویجان دا والا ستا چک ثانک یو ویجان ویجان خدا به کیش کیږي ګلا یره پدی خو بدو درې رزي لګي بدو درې رزي ولې دا ستا بینک ته ا د مخامه خو سره زما بینک ته یره ویجان ګوره دا هر بینک ستور طریقې خدای مکا ستا اکسیډنٹ وشي بالکل د قبرستان مخامخ نو لازم د تابو چتای هسپتال ته بدی بوزي کور ته بدی راولي غسل بدل در کی اغه نه پس بدل جنازه او کی بیا بدی خخ کی کنه ډایرکټ شکم د کستا اکسیډنٹ شوی التی نه بدی چت کی او قبرستان کی بدی خخ کی جان پیسې نه را کی مرا کو دا مثال کو سم را کوا کنه بڑا تا تم پتہ نشته دا ماته پتا وا چې تاسو ته پتا نشته او تاسو ته پتا و نن به جیدا چیرې په ولې چې زونه تاسو ویدو بایجان خبره کوم کو خزه دې تک سپی نه دنګمي ها او د خاون عزتوم کوي د خاون هر خبره منی جګړه وسرم نه کوي کو خاون وی چې دا راز ده نو راز ده او وی چې شپه ده نو شپه ده نو تاسو خزه تبا په پختو کې سوي کمکلا دې ته خزه نه وای دې ته وهم وای وهم ویجان نمرود او فرعون ډیر رزیل انسانانو خو یو کار پکې وو چې تریشر به دې ورته وی کنه نو موبایل به نه بندو ویجان پجوان کې ځان نه یو داسې انسان جوړ کا چې ته چرته نه ځې چې خلک در پسې خپای او چې ته چرته ځې چې هغه خلک ته انتظار کوي ویجان ستا څه مطلب دی زه اوس د خلکو نه قرضه واخلم ویجان څه سوچ کې خیر خو دی ویجان سوچ دا کومه چې دا ښځه خاوند څه ته وایي ښځه خاوند ګوره زه اوس تا پوه کوم اچھا چې د کومو خلکو خپله کې شکلونه میلاویږي که نه نو هغې ته رونه خویندې وایي پوه شوې او چې د کومو خلکو سوچ او عقل یو بل سره ملاویږي که نه نو هغې ته ملګري وایي پوه شوې او د کومو خلکو چې نه شکل یو بل سره ملاویږي او نه سوچ ملاویږي نو هغې ته ښځه خاوند وایي کاری صاحب غیر محرم جنۍ ته اچھا لاس لګولو سره او دس ماتیږي صرف سره او دس نه ماتیږي کلا کلا و سره چرې لاس او پیم ماتیږي